कैसे हो ब्रो? ठीक हो आप? कैसे? ठीक ठाक। किधर जा रहे हो यार? बस जस्ट वॉकिंग। अच्छा, सारे दोस्तों को छोड़कर तुम अकेले अकेले वॉक कर रहे हो? पार्टी खत्म हो गई है अब। अच्छा, छोड़ के आप जा रहे हो अभी? नहीं, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम फिर रियूनियन होगा। एंजॉय। थैंक यू।
یو شیر دی زمونږ دا سونه ملګری چې دلته ناست دی ټول ساسو ټول مینوال ته دی ډالی چې هر تګه پکې وس کی هر یو وګه پکې مور شي چې هر تګه پکې وس کی هر یو وګه پکې مور شي سکو پر به وشي که یو داسې نظام جوړ شي سکو پر به وشي که یو داسې نظام شي ډیر هوا وا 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 او دا دا تاسو دغه خبره وکړه چې په ترنم کې کوم سره یو بدرې ټپې وکړای کی شي نو ولې نه و به کړو تا غو دغه دې ستا په وګدو وګدو وادو چې اوچېری نه تړم ستا په وګدو وګدو وادو چې اوچېری نه تړم د ګل پپاړو بد شوندو پر هر نا تړم زپ ستا پسر درق سر شر شنا تلم ستا پا اگدو اگدو وادو چی اچمی دنا تلم